عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور الرحيم. صدق الله العظيم. محترمہ میرے ضلع جناب اعزاز الملک ابکاری صاحب، دیگر قائدین جماعت اسلامی ضلع دیر، عظماء ودے وطن، محترم و مشران و اسلامی تحریک کارکنان و سربازان و مجاہدین و، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د ټولو نمخ کے دلته راغلی ټولو کارکنانو ته، او هغه کارکنانو ته هم چې دلته موجود نه دي، ورکوټی اختر مبارک وادی پیش کوم. ستاسو د ټولو د اختر مبارک شي، او دعا کوو چې کومه دعام غوښتلې ده، روژه کې عبادات هم کړي دي، روژه کې اللہ رب کریم دے خپل دربار عالیہ کے اغا قبول کی. ما یو آیات لستو پدے کہ اللہ تعالیٰ فرمائی کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، کہ اللہ تعالیٰ سر محبت کوئی نو زما تابداری ہو گئی، نو اللہ وستا سر محبت کی، اوستاسو گناہوں نہ بماف کی، اللہ تعالیٰ بخون کہہ دے اور رحم کون کہہ دے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرم تراغ ہیں، او قریش و زیب زیبانی بوتان نال کڑیو سجاو کڑیو، او داغی پر عبادت کی مصروف ہو لیو نشیو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارتوی چ قریشو تاسو د ابراہیم علیہ السلام و سلام او د اسماعیل علیہ السلام و سلام دین پر خو دے دے، دا داغی طریقہ نوا. نو قریش اور تو جواب ورکا چمنگ خود دوی بندگی زکا کو، د دوی اطاعت زکا کو، چې د اللہ تعالیٰ سره د مین اظہار کو، او اللہ تو ورنزدیشو بدے و جبان ددی بتان و سیارانہ کہو ددی تابداری کہو. و اللہ تعالیٰ یا تن راول گل چدوی تو آیا کتاسد اللہ تعالیٰ سر محبت کوئی، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی نظما تابداری ہو کئی، و اللہ وستا سسرا محبت کی، اور طول گناہوں ممدر تماف کی، اللہ معاف کون کے ام دے، رحم کون کے ام دے. دار دے خبر اعلان دے چہ اللہ تعالیٰ سر مین دا پار شرط دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت دے، او دا ہر بندنا اللہ تعالیٰ تقاضا کئی چہ اللہ تعالیٰ سر مین او کئی. والذین آمنوا اشد حبا للہ، چہ مومن دے دا اللہ تعالیٰ سر ڈیر محبت کو ان کہہ دے، ڈیر سخ محبت کو ان کہہ دے. خود دے محبت علامت سر ہے، دے محبت علامت دے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم سر اطاعت تے، او چسو پورے دے پیغمبر اطاعت نہیں، نو کہ اسڑے ڈیر چگے وئی چد اللہ تعالیٰ محبوب مو، اللہ تعالیٰ زما محبوب دے، دا خبر غلط ادا. اللہ رب کریم فرمائے دے چہ دا پیوہ فیصلہ کے دا جون لا تقدم بین یدی اللہ و رسولہ، دا اللہ تعالیٰ و دا اللہ دا رسول نے ممخ کی کہے گئی. نبی مہربان فرمائے دی چہ زما سر دا مینہ و محبت دا چائس او اپشن نہ دے، دا دس اڈر اینڈ او بے ہم نہ دے، لکہ یو پولیس دا جی پی اطاعت کئی، ضروری نہ دے چدا جی پی محبت ام پڑ کی،
یو چیف سیکرٹری اطاعت په یو کلرک باندې لازم دی، خو ضروری نه دی چې د هغه سره مینه او محبت هم کوي. د یو هیډ ماسټر او د سکول د پرنسپل د کالج اطاعت د استاد نواله هر چپلاسی کوي، خو ضروری نه دی چې دا چپلاسی دا استاد دا د الله تعالی د رسول د دغه پرنسپل سره یا د دغه هیډ ماسټر سره مینه هم کوي، خو د الله د رسول سره د اطاعت صرف اطاعت نه دی. ا پخپله فرمایلی دی لا یؤمن احدکم حتى اکون احب الیه من ولده و والده و الناس اجمعین. ستاسو نه یو سړی مؤمن کیدی نشي تر سو پورې چې زما سره مینه د خپل اولاد او د مور او پلار او د کل جهان نه زیاته نه. خو مینه څه شی دی؟ دا چې نارې والے کیږي چې د پیغمبر علیہ السلام سره مینه ده او غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، دا د جلسو عام ناری دی. خو پیغمبر علیہ السلام فرمائلی دی چې دغه مینه څه شی دی؟ حتی یکون هواه تبعا لما جئت به، چې کم دن میں راوړی دی هغې تابعدار شي. نو که اخلاق دی او معاملات دی او معمولات دی او د وطن حکومت دی او سیاست دی او د ګټه وټ او معیشت دی او د وطن تعلیمی نظام دی، دا د زما د راوړل شوي شریعت مطابق نه دی، نو ستا دا چغه او دا نارې دا جلسې داسې په اوبو باندې کرښې راښکل دي، دا په هوا کې پوکي کول دي، د دې هیڅ حقیقت نشته دی. او الله رب کریم په قرآن کریم کې فرمایلی دی چې الله تعالی په هغه خلکو باندې ډیر سخت غوسه کیږي چې خبره یوه کوي او عمل بل کوي، خبره یو شان کوي او عمل د هغې مطابق نه وي. زمونږ په دې تاریخ کې چې کومو صحابه کرامو ته لوی مرتبه او مقام میلاو شوی دی، په هغې کې خو لس کسان هغه دي چې هغې ته عشره مبشره وایي، په جنت زیره ورته الله تعالی په دې دنیا کې ورکړی. دا د قوم او د قبیلې د مضبوطیا په وجه نه، دا د بنگلې او د جایداد او د دولت په وجه باندې نه، دا مرتبه چې ورته مولو شوې ده دا د الله پاک او د الله د رسول سره د محبت په وجه باندې. دا عشره مبشره لس کسان دي، حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ، حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ، حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ، حضرت علی رضی الله تعالی عنہ، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت زبیر بن عوام، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبیدہ بن جراح، سعید بن زید، دا ټول هغه کسان دی چې دا داسې جسمانی لحاظ سره پهلوانان نه وو، خو دا په مینه کې، دا په محبت کې، دا په عشق کې، دا یې د خپل عمل په بنیاد ثابته کړې ده. نبی مهربان صلی اللہ علیہ وسلم اپیل وکړو چې د جهاد د تبوک مقدہ او مال پکار دے، نو دغه عاشقانو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ هو کور ته لاړ، ټول سامان مرا جمع کړ، خو د دیوال باندې چې کوم میخونه ټکوالی هغه میخونه مرا ویستل او سامان ته ورار تلل. د الله پیغمبر ته تپوس کو چې تا په دې کور کې څه شی پریښی دی، جواب یې ورکړ چې د الله او د الله د رسول مینه مې پریښی ده. دا هغه عاشق و چې د عمل نه ثابت کړه چې مال په محبت کې زنیم گرفتار، د الله او د الله د رسول محبت دا د مال د محبت نه زیات دی. سعد بن ابی وقاص ایمان راوړو، مورې په غرمو کې ناسته او ورته وایي چې ډوډۍ نه خورم، اوبه نه څکم او مړه به شم په دې ځای تر څو چې تا دا دین پرېښودی نه. سعد بن ابی وقاص ورته جواب ورکړ چې مور سل ځل ژوندی شي او سل ځل مړه شي د لوږې نه، د تندې نه، د دې غرمو نه، بیا هم زه دا خپل دین نه پرېږدم. د خپل عمل نه دا خبره ثابته کړه چې د مور او پلار محبت اله دی چې کم پیغمبر راته ویلی دی، خو چې چرته د مور او د پلار د محبت په مقابله کې د الله او د الله د رسول محبت راشي، بیا به د الله خبره منم،
بیا د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خبره ما منم. حضرت ابن یمان دلتا ایران ته راغلی و سرکار میلمه کړی و، وی آی پی و، ډوډۍ ورله کړې وه. د ډوډۍ په دې دوران کې د هغه د لاس ته نوڼۍ وغورځېدله او هغه نوڼۍ راچته کړه، وی خوړله. چا ورته وی دا کار مه کوه، دا شهزادګان او خانان نوابان حکمرانان چار چاپیره تا ته ګوري چې د مدینې دا صحابیا صحابي څنګ صحابي دی، نو ته دا وړوکي شیزونه راخلی وخورې، نو ډوډۍ هم کمه نه ده، دا میلمانه مو وی آی پی څلور طرف ته ناست دي. هغه ورته جواب ورکړ چې اترک سنت حبیبی لهؤلاء الحمقا، زه د خپل محبوب سنت د دې بیوقوفو دپاره پرېږدمه، د دې خانزاده او شاهزاده د نوابزاده او د ګورنرانو دپاره. ما خپل محبوب هم دغه شان لیدلی و چې نوڼۍ ته غورځېدلې ده، راغستې ده او پاکه کړې ده او بسم الله یې ویلې ده، بیا یې خوړلې ده. مونږ که د خپل ځان جایزه والو، نو مونږ ټول دین د دنیا دپاره پرېښی. زمونږ د سکول د کتابونو نه جهاد لرې که چې امریکا پې قاریږي، زمونږ ټول سیاست دا وخت د پیغمبر د سیاست په ځای باندې د میکاولی سیاست ته، د مغرب سیاست ته چې امریکا او یورپ پې قاریږي. زمونږ ټول معیشت دا وخت د سود په بنیاد روان دی، د الله د دشمنی په بنیاد روان دی چې وړ بین او رایمې پې قاریږي. زما محترم وروڼو، زمونږ په انفرادي ژوند کې زمونږ رواج دی، زمونږ د کلي رواج چې هره مسله راځي په کور کې په دې شری چې دا خو دې شریعت، خو کار به هغه کوو چې د معاشرې مطالبه ده. پلانۍ به سوئ، معاشره به سوئ، د کلي خلک به سوئ. دا کتل پکار دی چې الله سوئ، د الله رسول سوئ، شریعت سوئ. لا تقدمو بین یدی الله و رسوله واتقوا الله. زه ځکه په دې خبره زور ورکوم چې په دې دنیا کې کامیابی او په آخرت کې کامیابی دا په وسایلو، دا د قوم او د قبیلې سره د تعلق ساتلو په بنیاد نه ده، دا خالص او خالصه د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سره د عشق په بنیاد ده. دا مسجد نبوی ده. یا ګورئ، مونږ دا خیال لرو چې دا پته او بره د ټولې دنیا ته مسلمانانو، الله تعالی مسلمانانو ته ورکړو، شاید توری زیاتې وې یا ایټم بمونه جوړ کړی و. د نهم هجری پورې په مسجد نبوی کې چې ډیوه وه پاکې تیل نه و، تمیمداری نومې سړی چې ایمان قبول کو هغه تیل راوړ. په دغه مسجد نبوی کې یوه د کجورې وچه ونه وه، حضور صلی الله علیه وسلم به د خطبې په موقع باندې هغې باندې لاس ایښودل او د هغې سهاره به اغسته ولاړو. صحابه کرامو چې کله منبر جوړ کو او د الله رسول په منبر باندې کیناسته او هغه تنې باندې لاس کې نه خودل، نو راوی فرمایي چې د ماشومانو غوندې جړه هغه تنې شروع کړه، د ونې هغه تنې شروع کړه، او د الله رسول ورغه د هغې نه لاس چاپېره کړه او د جنت وعده یې ورسره وکړه. نو د هغه کجورې د تنې هغه جړه بنده شوه او د الله رسول ورته وفرمایل که د دې ونې سره مې دا وعده نه وی کړی، نو زما په محبت کې او زما په جدایۍ کې دې به تر د قیامته پورې جړلی. یو داسې هستی چې الله د هغې په باره کې فرمایلی دی، ان الله و ملائکته یصلون علی النبی، الله و پرشتې پې درود لیږي. اے مومنانو، تاسو هم پې درود ولیږئ. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد. ټولو پیغمبرانو ته الله خبرې کړي دي، نوم یې ورته اغستی دی، یا داوودو، یا یحییٰ، یا موسی، یا آدم، یا ابراهیم، یا عیسی. دا زمونږ استاد پیغمبر شان او مرتبه ده چې الله تعالی ورته د یا محمد په ځای باندې ویلی دی، یا ایها المزمل، اے کمبل کې ځان را غوښتون کیا، یا ایها المدثر، اے بړستن کې ځان را غوښتون کیا، یا ایها الرسول، یا ایها النبی. الله رب کریم فرمایلی دی چې د دې هستۍ په مجلس کې په زوره خبرې مه کوئ. لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، د پیغمبر د آواز نه خپل آواز مه اوچتوئ.
ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. اسنه چې ټول عملم تبا شوی برباد شوی او تاسو د دې خبر احساس نه د دې آیات د نزول نه پس د ابو بکر رضی الله تعالی عنہ خبره دومره په قلار شوی چې چا به په خبرو دا اوریدلو غوږ به ورته ور نږدې کو. حضرت ثابت رضی الله تعالی عنہ په کور کې کیناست. نبی مهربان چې ونه لید پښتنه وکړه چې پلانې نشتا صحابی پسې ولېږ او ورته زما د مرۍ دا آواز اوچت دی. ما ډېرې خبرې د پیغمبر علیه السلام په مجلس کې کړی دی، په زوره مې کړی دی، اسې نه چې عمل مې تباه شوی دې وجې نه په خپل کور کې قلا بند شوی. دا د نبی مهربان صلی الله علیه وسلم مرتبه او مقام دی. دا لیډر نه دی د عامو لیډرانو په شان، دا قائد نه دی د عامو قائدینو په شان. د ده سره زموږ تعلق د هغه نازک او حساس تعلق دی چې دا د مور او پلار نه، دا د ټول جهان نه د انتها زیات او حساس تعلق دی. ځکه زه په دې خبره باندې د حیرانګۍ اظهار کوم چې سیاست د پاکستان دی، سیاست د کلیو د کوڅو دی، خو زموږ د پاکستان د مسلمانانو د پیغمبر د شان په باره کې دې بې خبرۍ ته وګورئ چې دا کمې کنزلې دلته په پارلمنټ کې یو بل ته کوي، په چوکونو چوراهو په جلسو کې یو بل ته کوي، په فیسبوکونو او په ټویټر باندې یو بل ته کوي. دغه جلس دغه خبرې دغه یو بل ته رد بدې دا کلچر دای د پاکستان نه چوت کا. او د مدینې په جومات کې، د مسجد نبوي په جومات کې چې هلته ابوبکر رضی الله تعالی عنہ په زوره خبره نه ده کړې، هلته عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنہ په زوره خبره نه ده کړې. خو دا تاسو پاکستانیان وای چې هلته یو بل ته د غلو چغې، هلته د یو بل ته د لاکو د ډاکو چغې، هلته د یو بل په شان کې هغه ګستاخي د ګړو د بیزو په شان اوازونه. زما محترم وروڼو، انسان حیران شي چې د اسمان راونه غورځېږي، دا ځمکه ونه چوي. دا چې نبی مهربان صلی الله علیه وسلم په دې مزار باندې کم دا گنبد جوړ شوی دی، تاسو ته علم دی دا ترک جوړ کړی دی. د ترکو د خلافت په زمانه کې دا جوړ شوی دی. ترکیانو د آغا ترکو نه حافظان راوستل، یو کلی ورله آباد کا، بیا د هغې یو نسل تیار شو، د هغه بچوی بیا حافظان کړه، او هغوی انجینیران او هنرمند کړه. او د دغه گنبد د جوړولو د پاره د حرم پاک نه ډیر په فاصله کې کاڼی به او کمر به راواغسته، هغه به وتراشه، او بیا یې د انسانانو د عاشقانو قطار جوړ کړی و چې د هغه حرم نه بار تر د پیغمبر علیه السلام د مزار مبارکه پورې دا یو قطارو. او دا کاڼه به یو بل له داسې په لاس کې ورکوو چې د دې کاڼي دا کش دا چې کم ورکوي چې هغې هم وانه وري، او چې کمې اخلي نو هغې هم وانه وري. چېرته د خپو کش او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قبر مبارک ته ونه رسیږي. او دا کار به هم کوو، درود او سلام به هم لېږه، او د مینه او د محبت هغه اوښکې به هم بیدلې چې د نبی مهربان صلی الله علیه وسلم د مزار د جوړولو د گنبد د جوړولو یو طرف ته ثواب، خو چې چرته د خپې یو حرکت د وجنا زمونږ دا ټول عمل تباه نشي. دا دومره یو حساس ځای دی، دا دومره یو د عزت او د اکرام ځای دی. قدرت الله شهاب زمونږ یو ډیپټی کمشنر، یو ډیر سینیئر بیوروکریټ تیر شوی دی، هغه وایي چې زه کله د نبی مهربان صلی الله علیه وسلم جومات ته ورلم او روزې ته د ورتلو وخت شو، نو زما د سترګو توان نه لره، او ما دا خاورې را واغستې او په دې خپلو سترګو کې مې ورار تللې چې دې سترګو د پیغمبر علیه السلام د حکمونو خلاف ورزي کړې ده، دې غوږونو کړې ده. نو خلکو زه بیا د لاسونو نه وې وړم، او لکه چې څنګه یو مجرم سړی یو عدالت ته پیش کوي، نو زه هغه عدالت ته په دغه رنګ کې پیش شوم. دغه د عشق او د محبت ځای دی، دا د سرور کائنات، دا د سردار دو جهان، دا چې د صحابیه د صحابه کرامو وینا دا وایه د سوال نه مخکې چې د الله رسوله
زمنګ نه مور او پلار پتا باندې قربان شي. چې خلکو به سوال په مدینه کې کاو په ابتدائی زمانہ کې الله تعالی د پیغمبر نه د سوال د پاره هم دا خبره لازم ک چاول به صدقه کوي. رستو هغه حکم الله واپس واغستو وی پرمای لا تقدم بین یدی الله و رسوله. عشق و محبت نہ لاؤ بلی شے نشتر پیغمبر سرا. اویس قرنی پا بارک پیغمبر پرمائلیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی علی کے داغا زمانہ دی بیامون تاو تاثر میلاو شو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیم حکم کڑیو ما دو امت دا پارا بتی دعاو غواڑائی صحابہ کرام داغا پلٹون پا سی روان شو. اویس قرنی بیامون تاو نو چې ملاقات یې ورسره وشو صحابه کرامو هغه ته اولنۍ پوښتنه وکړه چې په جنګ احد کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا غاښونه شهیدان شوي وو نو چې دا کم غاښې شهیدان شو دا کم دواړه غاښونه شهیدان شوي وو. او اویس قرنی وې ما ته اندازه ونه شوه چې کم غاښ به د پیغمبر شهید شوی خو ما ول خپل خلی یو غاخ رویستو چکه دیش دا غاخ دا پیغمبر علیہ السلام شہید شوی بیا میں بل غاخ رویستو چکه دیش دا غاخ شہید شوی بیا میں بل غاخ رویستو چکه دیش دا غاخ شہید شوی دا ټول خلی میں دا غاخونو نسپا کھڑا چی دا پیغمبر غاخونو با دا دین دا پار شہیدان شوی او دا ویس قرنی غاخونو با روغ جوڑی. اقبال پرمائی شبے بگریاستم پیش خدا زار اشپے اللہ تعالیٰ تا پچو گشم مسلمان چرا خوارن دا وزارن چی دا مسلمان ولی زلیل و رسوا شو. ندا آمد نمیدانی کی ای قوم اسمان دا چغر آلا چی تا نپوئی گی چی دا یو دا سی قوم دے دلی دارن دا محبوبا ندارد چی رشتا خو پدیر رکے زما دا محبوب سر محبت نشتا. د جماعت اسلامی پیغام عشق مصطفیٰ دے د جماعت اسلامی پیغام اطاعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے. زمونگ سیاست داغ سیاست دے سیاست نبوی دے زمونگ ذاتی ایجنڈا نشتا زمونگ د چا خاندان ایجنڈا نشتا. مونگ چکل چغو آو چے رہبر و رہنما مصطفیٰ مصطفیٰ دا زمونگ د جب خبر ندا دا زمونگ دڑا آواز دے پدے وطن کے مونگ نظام دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم غواڑو دا غ نظام کرا گے ستاسو دا زخمون و مرہم پٹئی بشی دا غ نظام را گے پخیٹ اب ماڑ شئی دا وڑ بین دا مب دا قرضوں اب خلاص شئی دا غ نظام را گے ظلم ب ختم شی دا غ نظام را گے دا کنڈی و دا یتیم کفالت بوشی کہ داغا نظام راغے دا بادشاہ دا غریب دا پارا یو عدالتی نظام بشی کہ داغا نظام راغے دا بادشاہ دا زوی او دا غریب دا زوی دا یینی قیمت با یو شان شی. مونگ اسلامی نظام غواڑو اسلامی نظام ہم دغا دے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ شوئے پرمائل والضعيف فيكم قوي عندي حتى اريح عليه حقه. اسلامی نظام دیتا وئی چې پتا سو کې څوک کمزور دی زما په عدالت کې زورور دی چې تر سوې د زورور نه حق وانه لم او مظلوم له ور نه کم. والقوي فيكم ضعيف عندي پتا سو کې چې کم خکر ور دی زما په عدالت کې هیڅ حیثیت نشتا تر سو چې داغه حق داغه نه پاره وانه لم. زما محترم ورونو اسلامی نظام دا زمون ضرورت ده د دې نور درنانه بغیر د دې سپوږمۍ درنانه بغیر ژوند تیرې دیشي د دې ډوډۍ د نوڼۍ نه بغیر د اوبو د قطرې نه بغیر اخرنۍ خبره به دای چې مړ بشي. نو الله له روانې خود اسلام نه بغیر چې مړ شوې جہنم ل روانے و بیماری چمڑ شے جنت ل بلاڑ شے کہ چا مڑ کڑے شہید شے جنت ل بلاڑ شے.
خو په غیر اسلامی نظام کې رجون تیر کا او په دې راضی مې چې خیر دې دا نظام خده ما ته پکې ډوډۍ میلاویږي ما ته پکې ممبری میلاویږي ما ته پکې عزت میلاویږي دا منافقت ته دا د ډیران په سر باندې جانماز خورول دي او په غندګۍ په ډیر د پاسه منځونه کول دي دا الله حکم دا دے یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ مکمل په دین کې داخل شئ مکمل په دین کې داخل شئ دا عبداللہ دا عمر ابن خطاب زوی دے رضی اللہ تعالیٰ عنہ په سرکاری زنگل کې او خان ور پریښودل او خان ساربشو میلے ته بوتل د خرڅ لپاره عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خبر شو راوی غوښتو چې هغه خوار اوښانو قیمت هغه ځان لوالې او چې کوم اوښان موټا شوي دي او غټ شوي دي هغه زیاتې نه په هغه به بیت المال کې جمع کړي د کتابې سرکاري واښه خوړلې دي د سرکاري واښه دې پې خوړلې دي زوی په مصر کې گرفتار شو د مصر گورنر ورله په کور کې کوړې ورکړې خطے ورتا ولے گا عبد الرحمن تا پیڑے جامع وروا گنداو ما مخی تیرا حضر کرا مدینے تے چراوست گورنر تے خط ولی کا چی عام خلق گرفتار شی تو اور لپا چوک کے دے عبرت تا پارا سزا ورکے دا خلیفہ زوے گرفتار شی نو پا کور کے دے راوست پا پروٹوکول کے او دے وی آئی پی سزا دے ورکڑا بیائی اور لپا سزا ورکڑا او باز د تاریخ کتابونه وای چې داغه مرګم داغه دوباره کوړو نه شوو خو انصاف قائم کو چې بادشاہ زوی او د خلیفہ زوی او د وزیر اعظم زوی او د صدر زوی خزل حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ د روم بادشاہ خزل سے تحفہ لے گلے وا خوشبوئی لے گلے وا او د عربو تحائے پہ لے گلے وا اگے اور تو واپس ہار را ولے گا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو رکاتا نہ پلوکڑو شورا اجلاس را گفتا کہ آیا دا ہار زما دا خز رسی او کنا رسی خلق اور توی اوگے اگر تحفے لے گلے ونو دے تحفے پا جواب کے اور تا تحفہ را گلے دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ویچ نا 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 دا وڑے چا دے او دا را وڑے چا دے او دا چا په اس باندې تلے دے او دا چا په اس واپس را وړے دے دا با بیت المال کی جمع کیگی نن منگم مسلمانانیو نو مدینی دے اسلامی ریاست خبرے کو دا غد ترکو صدر راغ پاکستان تا خزے دلتا دا زمان غربتو قتل نو دا خپل غار حار رواغستو او دا دا یتیمانو جنکولا ورکی او دیبانے خرچ کئی زمان وزیر آدم چا غا حار ولی دا خواخی شو سوچ وہ کہ چ زما د خزن لا بلا کما غټه یتیم شتا نو خپل بی بی محترمې له ورکا د ترکو ملکه خبر شو ډېر زیاته خپه شو چې ما خو یتیمانو لور کړې د سعودي عرب بچا یو غړې او قلم را ولېګ زمون دوی وزیر اعظم چې هغه شی ولې د ډېر خوښ شو د اتل سو کروڑو غړې په 2 کروڑ روپو باندې واغستا او بیا یې د خدای په حکم سره په دوبۍ کې خرڅه کړه هغه بدبخته دکاندار چې هغه واغستله نو د سعودیا بادشاہ ته بیا اطلاع وکړه چې هغه ستا ګړۍ خو مونږ ته راغلې ده هغه ما ته واپس راولېږ زمونږ سه عزت پاتې شو دا کم کلچر دی د جنۍ نه تپوس کې چې ته ولې خپل حیا خپل عزت او میرا جسم میری مرضی چې زه چرته خرڅوم چرے وزیر اعظم نہ تپوس کے کہ تا ولے دا قوم تحفہ دا توشخانے نہ رواغستا ننم چے تلال شے برطانیے تا او 200 کال پخوانے یو تحفہ اور تا چا غر والی اگو اس رم محفوظی نظما وزیر اعظم جواب اور کئی کہ میرا تحفہ اور میری مرضی میرا تحفہ میری مرضی نما محترم رنو منگ زکا وایو چھے 2 کروڑ مسلمانانیو خود دے 2 کروڑ مسلمانانو تا نظام پکار دے او نظام دے اسلام پکار دے
زمونږ دا جګړه د پارټو د حکومتونو سره کوی، مونږ به هم د دې موجوده اتحادونو کې د یو سره ملګري شوي وی، ځکه چې دا خو پاپولر اتحادونه دي. روزانه ور له ټی وی خبر له ځای ورکوي، اخبارات خبر له ځای ورکوي، دواړه طرف ته مونږ ته ځای نه راکوي. تاسو یې د چا ملګري یې؟ خو زما محترم ورونو، زمونږ موقف دا دی چې نظام په ځای پروت دی، څوکیدار بدلیږي، پہردار بدلیږي، ډیران په ځای پروت دی، صرف چوکیدار ورته بدل را بدل شو. په 10 اپریل باندې دلته یو حکومت د پی ٹی آئی مرکز کې ختم شو، نو بل حکومت راغی. نو د بل حکومت وزیری خزانه چې څنګه جوړ شو، سپینه منډه وکړه امریکې ته او د آئی ایم ایف په چوکټ سجده کېښودا. د هغې نه مخکې د پی ٹی آئی وزیر خزانه شوکت ترین هلته لاړ، د هغې نه مخکې هغه بل وزیر خزانه حفیظ شیخ هلته لاړ، د هغې نه مخکې هغه بل وزیر خزانه حماد هلته لاړ، د هغې نه مخکې هغه بل وزیر خزانه اسد عمر هلته لاړ. دا شپږم او پنځم وزیر خزانه دی چې څنګه حلف والی د ټکه نه ځان رسۍ د آئی ایم ایف دروازې ته په سجده پروتی، او چې واپس را راشي نو بیا وایي مبارک هم شه، یو دوه ارب ډالر مې پې نور زیاتې کړې، دویش کروڑه په قرضونو په سودونو د 2013 نه والے 2018 پورې 13 ارب ډالر دا پاکستان په سود کې ورکړی دی. د تیر پی ٹی آئی او د مسلم لیگ په 15 کالو حکومت کې 15 ارب ډالر دا غریب قوم دا په سود کې ورکړی، دا چې د بارو ورسیز پاکستانان را لیږي دا بیرته په سود کې ورکوي، دا چې تیګه ټیو ټیکس ورکوي دا حکومت په سود کې ورکوي، او چې کومه پیسہ په سود باندې راشي اپ الو تللو باندې خرچ کیږي، اپ عیش و عشرت باندې خرچ کیږي، اد دوی په پروتوکول باندې خرچ کیږي، اغه دوی په بنگلو باندې خرچ کیږي. وزیر اعظم په بارکه هغه ورځ مطلع رااله چې دغه نږدې کورنا دفتر ته پتلو راتلو باندې هم د دې غریب قوم د دې مقروس قوم 98 کروڑ روپۍ لګولې دي، 98 کروڑ روپۍ لګولې دي. دا سوره اوره لوخه ده په دې کې چې کم زنم پیساو امداد ارته خکته تی وزي، مونږ ته بل دشمن ضرورت نشته. دا په نستونی کې ماران موجود دي، لړمانان موجود دي، د دې د وجنه دا قوم تباه شو. کشمیر نه آزادیږي د دې د وجنه، ډاکټر اپین نه را واپس کیږي د دوی د وجنه، فلسطین نه آزادیږي د دې د وجنه. مونږ یو قوم یو ملت یو امت نه جوړیږي د دې حکمران د وجنه. د وجنه جماعت اسلامي غواړي چې راځي نظام بدل کو، امام بدل کو، نظام بدل کو، امام بدل کو، نظام اسلامی نظام، د خلافت نظام. اسلام آباد وی دارالخلافه ده، نو دارالخلافه خو هغې ته وایي چې خلیفه یې پکې، نو دوی خو د خلیفه ده دی نو پس لپس نه میریږي. دې وجنه رونو نظام په ځای باندې پروت دی، څوکیدار یې ورله بدل کړه. څه فرق دی؟ سند کې د پیپلز پارټۍ حکومت دی، خیبر پختونخوا کې د 9 کالو نه د پی ٹی آئی حکومت دی. نو فرق څه دی؟ تعلیم کې فرق نشته، عدالتونو کې فرق نشته، پټوارخانه کې فرق نشته، بینکونو کې فرق نشته، سیاست کې فرق نشته. دومره فرق دی چې بس یو مشر رور مسلم لیگ ته تللی دی او کشر رور پی ٹی آئی ته راغلی دی، او خلک وایي چې دا انقلاب دی. نن هم په دې صوبه کې د دې پارټۍ حکومت دی، په کشمیر کې حکومت دی، گلگت بلتستان کې حکومت دی، مرکز کې د پی ڈی ایم حکومت دی. نو څه فرق دی پکې؟ زما محترم ورونو 19-20 فرق پکې نشته. دی وجنه مونږ د نظام د بدلی جدوجہد کوو. دا ډیر لوی عظیمه ناره ده، دا ډیر لوی عظیم مشن دی. نو زه د جماعت اسلامی کارکنانو ته درخواست کوم چې د دې بدلون او د دې انقلاب آغاز دا د خپل ذات نه دی، دا د خپل کور نه دی، دا
دا د خپل اخلاق نه ده، دا د خپل معاملات نه ده، دا د خپل کاروبارونو نه ده چې مسلمان پلار او مسلمان بچی به جوړ شي، مسلمان خاون او مسلمان گاونډي به جوړ شي، مسلمان استاد او مسلمان وکیل او مسلمان دکاندار به جوړ شي، چې خلق وای چې واقعي دغه انقلابی ده. بیا به تا ته د چغو والو د تقرونم ضرورت نه وي. گل چې خوشبو لري چغم نه وای چې په ما کې خوشبو ده، خلک پخپل را شوکی او پخپل سنه کې او پخپل جب کې گدی د کردار غازیان جوړ شي. گفتار والا ډیر زیات دی. جماعت اسلامی زکه دا اجتماعات کوي چې دلته د ووټ مسله نه ده، دلته د اخلاق او د کردار مسله هم ده، دلته د معاملات او د معمولات او د ټیکولو مسله هم ده. نورونو اخرنی عرض مې دا دی چې اعزاز الملک صاحب کومه ایجنډه درکړه، په هغې کې د رنګ اچولو لپاره د نوي اعظم سره به محنت کوئ. په دې روژه کې تاسو تهجد گزار شوی الحمدلله، نو د اختر د مونځ سره هغه تهجد به نه پرېږدی. علامه اقبال د دې تهجدو مبارکې فرمایي چې عطار ہو رومی ہو، راضی ہو غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی. د دې نه بغیر ډولکار نه چلیږي. دا د الله سره ون ٹو ون انفرادی ملاقات ته. اسې که د پاکستان یو صدر یو وزیر اعظم پیغام راولیږي چې ته راشه، لږ په نیمه شپه کې ځان له خبرې کوو، هیڅوک به نه وي، سړی به څومره خوشحالی. نو چې د کایناتو خالق او مالک وایي زه اول اسمان ته راغلی یم، د رحمت وذرې خوری شوي، د رحمت فرشتې متوجه شوي دي، ته څه غواړې لږ را پاسه ما ته ووایا. شیطان ذکر علامه اقبال کړی چې الله ته په جڑا شو، خال خال اس قوم میں اب تک نظر آتے ہیں وہ، کرتے ہیں اشکے سحرگاہی سے جو ظالم عضو. چې اوس همدا سے خلق شته ظالمان چې چربانگ را پاسی او پخپل اخ کے تو یہ او خپل مخ پہ لم دئی. دا و سوک جوڑے گی، دا و تاسو جوڑے گئی. روزانہ دا قرآن کریم تلاوت، توبہ و استغفار، درود و سلام، د خپل جب د هر لپز حفاظت، د خپل سترګو د هر نظر حفاظت، د خپل غوګونو د هر اوریدونکي لپز حفاظت، د خپل ګنټه ګنټه نه د سیکنډ سیکنډ د ځان سره حساب، ځکه چې دا جون بے حساب نه ده، دلته دم او قدم دواړه په حساب ده. نو زه استاسو نه اخرنه تپوس کوم چې په دې روژه کې کم معمولات هم شروع کړي وو، پنځه وخته منځ د تکبیر اولی سا روزانه تلاوت کول، توبه و استغفار کول، نفلونو تهجد کول، او بیا خاص کر خلقو ته دعوت ور کول، نو آیا دا کار به جاری کو چھٹی شو د بل کال لپورې جی بل روزه پر چھٹی شو شریعت خان دا به جاری، دا به جاری، دا کارم که جاری وساته نو د الله وعده د سره و انتم لالون ان کنتم مؤمنین کامیاب بشی. سوک ستاسو لار نشی نیوی انشاء الله تعالی. را روان وقت اسلامی انقلاب وقت ده، دا د 1839 قانونو چې دا اوس بدل، دا د سود خلاف چې وفاقی شری عدالت فیصله وکړه، دا د 143 کالو نه دا انګریز دا قانون راوړی و، دلته به سودی نظامی. موږ 2 کاله په خاموشۍ صدا کیسو چلو، د پیپل پارټی په دور کې هم، د مسلم لیگ او د پی ٹی آئی په دور کې هم، د وکیلم دغه یو بیانو چې د سود نه بغیر پاکستان نشي چلی دی. خو زمونږ وکیل په چندو باندې وکیل، د هغوی خو سرکاري وکیلو، الحمدلله داسې دلایل ورکړه چې د وفاقی شری عدالت درې واړه ججان مطمئن شو چې ها سود د الله سره جنگ دی، او حکومت ته اډر ورکړه چې په دې پاکستان کې نور سودی نظام بند پکار دی، بند پکار دی، ختم پکار دی. دا د ټول ملت پتہ ده، دا د ټول ملت کامیابی ده. اسې د الله پاک کارو چې یو حکومت ختم شوی و، دا د پی ټی آی حکومت رسخت شوی و، او دا بل حکومت راغلی و خو لخپې نه وي ټینګې کړې. نو په دې الغاو تلغاو کې الله تعالی ججانو له یو زبردست موقع ورکړه، او یو ټیک فیصله یې وکړه، ګنې دې حکومتونو به بیا هم دبا ورتیلی.
اوس د جماعت اسلامی موقف دا دے ما پلسم تاریخ وانی معاشی ماہرین راغوختی دی علماء کرام میں راغوختی دی و کلام راغوختی دی چمنگ یو روڈ میپم جوڑ کو او حکومت تم تجویزم ورکو بیاتی یو روڈ میپ اغواڑو یو لاہ عمل تی اغواڑو او کدی حکومت بیام دا ماضی پشان دا اللہ و دا اللہ دا رسول سره دا جنگ کولو پیسلہ اکڑا بیا د دې حکومت خلاف هم زمونږ د جنگ پیسہ ده ان شاء الله د جنگ کولو پیسہ ده زمونږ لاس بھائی او د دې حکومت گریبان بھائی سودی نظام او پاکستان نور نشی چلے دے عدالت پیسہ وکړه د آئین تقاضا ده او نور چې څوک یو رزم په پاکستان کی سودی نظام ساتی دا د نظریه سم دا د شریعت سا دا د پاکستان د آئین سا دا د 22 کروڑ مسلمانانو سره به دشمنی کوي او څوک چې د دشمن خبره منی او د الله او د رسول خبره نه منی زمونږ بلاس او داغی به گریوانی ان شاء الله تعالی مونږ یو لاه عمل تیارو ستاسو سره به بیا رابطه بم کو او تیار اوسه گئی د جماعت اسلامی اعلان تا او انتظار کوي د جماعت اسلامی یو بل حکم تا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا بارك وسلم يا رب كريم رب ذو الجلال خالق کائنات زمنگ واڑو لوی پٹو خکارا قصدن عمدن سهون طول گناہوں را تماف کا یا رب کریم پاکستان مانے رحم و کا دلت اسلامی نظام نافذ کا یا اللہ پاکستان ددے اغیار و د غلامینا ددی سدخورو د غلامینا او د یهودی ادارو د قرضون اخلاص کا یا اللہ اسلام آباد پہ حقیقی مانو کی اسلام آباد کا او دا خلافت مرکز کا یا اللہ د خلق زلونا د اسلامی نظام د پارا کولاو کا یا اللہ د ذہنون دریچے کڑکئی او سوچ د اسلامی نظام د پارا تیار کا یا اللہ دا پاکستان لس د جماعت اسلامی اعوان و انصار جوڑ کا یا رب کریم منگتر غیبنا د رزق حلال دروازے کو لاو کا یا رب کریم سمر خلق چھو پات شویرے پدے روجہ کے اوپس مغفرت نصیب کا زمنگ نوے نسل زمنگ یوت نوے کل اللہ تعالیٰ داد خپل دن پلا ربان روان کا کم خلق چھو پاکستان کی اسلامی نظام دا پار جدوجہد کئی اللہ تعالیٰ کامیابی ور کا او دا دشمن دسیسے و سازشون ناکام کا کم رون چلل تراغلی دی او دا ماسبخین نپس دلتا پا انتظار دی دا ہر لمحے او دا قدم اجر و لور کا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین